دا قیامت ورځ به یو نور براخ کار شي، دا قیامت ورځ به یو چمک براخ کار شي، دا قیامت ورځ به یو برېښنا براخ کار شي، اپرات براخ کار شي. ته چې نظر واچې یو نورانی انسان بر رواني، ته چې نظر واچې ربا دا سوخ دي، ته چې وګوري دا به د زاخیلو باچا صبر رواني، رڼا به نورم سیوا شي، ربا دا سوخ را روان دي، شیخ عبدالغنی صاحب بر روان دي، رڼا به نورم سیوا شي، ته چې نظر واچې ربا دا سوخ را روان دي، ستاد نظر ته مخامخ وګوره سوخ را روان دي، مقبول الله بابا جی برا رواني، رنا نور سیوا شو سوکر رواني، زینت المحدثین شیخ محمد ادریس صاحب برا رواني، رنا بنورم سیوا شی، ته چه نظر و چرا بس سوکر رواني، دیر بابا جی را رواني، رنا بنورم سیوا شی، استاد العلماء استاد المجاهدین ڈاکٹر شیر علی شاہ المدنی رحمت اللہ علیہ برا رواني، رنا بنورم سیوا شی، ته چه نظر و چرا بس سوکر رواني، مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ برا رواني، رنا بنورم سیوا شی، رب سوکر رواني، ته چه نظر واچن حکیم الامت شاہ اشرف علی دانوی رحمت اللہ علیہ برا روان بھی، رنا بنورم سیواشی حافظ الحدیث انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ برا روان بھی، رنا بنورم سیواشی سوکر روان دی مفتی ہند مفتی کفایت اللہ دہلوی رحمت اللہ علیہ برا روان بھی، وجدان وائم رنا بنورم سیواشی بانی تبلیغ جماعت مولانا الیاس کان دہلوی رحمت اللہ علیہ برا روان بھی، شیخ رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ برا روانی، شیخ العربی والعجم حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ برا روانی، رنابا نورم سیواشی تچے نظر واچے ربا سوک رہ رواندی، شیخ الہند محمود الحسن رحمت اللہ علیہ برا روانی، رنابا نورم سیواشی تچے نظر واچے رب دا قیامت پورس دا سخت دورت سوک رہ رواندی، تچے اگورے نمونے اسلام محقق اور مدقق اغا عظیم سفود قاسم نانوتوی سلطان المحققین والمدققین قاسم العلوم والخیرات منبع فیوز برکات صاحب آب حیات مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ برا روانی.